مسله ده دا دیخ پکې چې کوم دینو دیو دی کې سونه فرا واځي کاری دا وګوري دا رګ داسې دې ځنواله تر دې پنځه کورې دا ټول یو شان دلته کې دا رګونه جان دي کې رګ بند دلته کې دا چې څونه بر راځین دیخ پکې ټول دی رونه پورې دا رګونه بند دي کې مسله ده دا وګورئ که نه ښه واضح تاسو ته ښکاري دی باندې ډېر زیات دردونه دي په دې خوا دا وګورئ ټول یو شان دا رګونه پړسېدي دي کټ کړ.